السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول ملګری وټی ټاکې. دا یو سور وځ مخ کې تاسو ټول ملګرو ته پتا و چې دا امیر تاکالی دغه واقعیا راغلی و چې امیر تاکالی پنشه کې پولیس والا پسې کنځلې کړې وې، بدرد یې ویلې وې. او د هغې نه بعد چې امیر پولیس والاو گرفتار کړو، هغې تاڼې ته بوتلو او هغه ته سزا ورکړه. د دغې نه بعد د امیر بله ویډیو راغله، پولیس والاو ته کړې وه چې هغې کې امیر ویلو چې زما د توبې او زه به بیا داسې کار نه کوم. په دغې ویډیو باندې ټول پښتانه بس خوشحاله وو، ځکه چې هغه کنځلې کړې وې او دته سزا ورکړه پولیس والاو. خو د هغې نه بعد بیا بله ویډیو راغله چې دا ملا باندې مختلف قسمه چاپونه د وخلو او هغه ته سزا ورکړې وه. دغه ویډیو هم خلکو پښتنو ملګرو وکته، په هغې هم پښتانه ملګري چوپ وو، ځکه چې بس امیر غلط کار کړو. ځکه څنګه ته راپاسې او کنځل کې یو ادارې ته، هغې کې مختلف خلک یادې، هغې ته بیا کنځل کې، نو بالکل غلطه خبره ده چې چا پسې هسې بې سبدره دې وې کنځل کې. نو په دغه هم پښتانه خوشحاله وو، ځکه چې هغه امیر تاکالی غلط کار کړو چې ته څنګه راپاسې یار کنځل کې، یو کس ته وس بې سه هغه پسې نښلي او هغه ته بدره دې وې. خو د دغې نه بعد بیا درېیمه ویډیو راغله د امیر چې په هغه کې د هغه نه کپڑے ویستلی دي او د هغه ویډیوګانې کړي دي هغه پولیس والاو، او هغه بیا نیټ ته ورکړي دي او بیا یې وایرل کړي دي په نیټ باندې. او په هغې کې هغه ته ویلي هم دي چې ته دا چلو کا دا چلو کا. نو دغه بالکل نامناسبه وه، ځکه چې یو ملزم تاسو گرفتار کو، هغه ته سزا ورکې، یې عدالت ته پیش کړې، عدالت چې څه فیصله وکړه بس هغه قسمه سزا ورته ورکې، عمر قید کوي یا څه سزا ورته عدالت ورکې، هغه وسر وکې. خو تاسو له داسې نو پکار چې تاسو دنه کپڑے وباسه او بیا د ته مختلف قسمه خبرې کوي چې تا دا چل کړي دا چل د سره شوی دی، نو دا ښه خبره نه ده. او بل دا چې د دغې تاڼۍ کومې سچو کوم سپایان چې وو په دغې کې ملوث وو، نو هغې هم کوم سسپینډ کړي دي د یو څو افسرانو د وجې، د یو څو خلکو د وجې پوره اداره بدنام شي، پوره محکمه بدنام شي. دی پولیس والاو زموږ د وطن لپاره ډیرو خلکو قربانۍ ورکړي دي، ډیر پولیسان پکې هم شهیدان شوي د دې خپل وطن لپاره، د دې خپل وطن سره د مینې کولو په وجه هغې شهیدان شوي دي. نو ډیر ښه خلک هم شته د پولیس په محکمه کې، ځکه چې ټول داسې نه وي د یو څو غلطو خلکو د وجې بیا هغه اداره بدنامیږي. ټول پولیس والاو هر څوک داسې نه وي څنګه چې دغه یو څو خلک دي. نو ډیر غلط کار شو امیر سره، او ډیر ټایم بعد په دې پښتونخوا کې امن راغلی و، نو هغه هم څه نا څه خراب شو دې واقعې سره. نو دعا به کوو الله نه چې الله دې زموږ په دې وطن کې نور داسې قسمه واقعې نه راولي.